ګړي سلامونه هغه هیوادوالو ته چې همدا شیبه د ژوندون تلویزیون نه زموږ د سهارنۍ خپرونې لیدونکي دي. قدرمنوندونکو، په خپرونه کې د میلمه برخه ده. د چهارشنبې ورځ د رمضان میاشت ده، نو محدودې ورځې پاتې دي د مبارکې روژې د دغې سپېڅلې میاشتې. بیا د چهارشنبې ورځ معمولا موږ سره نعتخوانان په خپرونه کې حضور پیدا کوي. دوی په مجلسونو کې ترانې هم وایي، نعتخواني هم کوي. خدای پاک ورته ښایسته غږونه ورکړي دي. په خپل ښایسته غږونو دوی ترانې ثبتوي او نعتونه ثبتوي. بیا د دوی په ژوند باندې هم خبرې کوو، د دوی په دغه مسلک باندې چې د ځان دپاره انتخاب کړی دی، په دې باندې هم ورسره خبرې اترې لرو. په نننۍ خپرونه کې هم خوشبختانه میلمه لرو. مجاهد امین نعتخوان له موږ سره په خپرونه کې میلمه دی. دوی به تاسو ته ښایسته ښایسته نعتونه هم ووایي. موږ به په ژوند باندې هم خبرې اترې لرو. امین صاحب، تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلي خپرونې ته. سهار مو نیکمرغه. مننه. کور مو ودان. تاسو او د ژوندون راډیو ټلویزیون کارکوونکو او درنو لیدونکو ته ټولو ته سلامونه وایم. ډېره زیاته مننه چې خپرونې ته راغلي. کور ودان، سلامت اوسې. امین صاحب، راځو دې ته راته ووایئ چې څومره نعتونه مو تر دې دمه ویلي دي تاسو، او کله مو ورته مخه کړې ده؟ ډېر وړوکې چې زه ماشوم وم، له دې نعتو سره مې مینه وه، او غوښتل مې چې نعتونه ووایم، او له مخې راهیسې نعتونه وایم. حساب درته نشته چې څومره مو ویلي دي؟ نعتونه مې لکه ثبت کړي مې کم دي، او نور په دا غونډو مجلسو کې دغه پروګرامو کې نعتونه وایو. راځو تاسو نه بیانات واورو. څنګه مو خوښه ده؟ بیخي صحیح ده. مهرباني وکړئ. قدرمنوندونکو، تاسو به هم خپرونه ګورئ. قاري صاحب امین به موږ ته نعت وایي، موږ به ورته غوږ سو. زما زړه زما روح زما تن زما ځان مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. زما زړه زما روح زما تن زما ځان مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. زمون نبی دای د ټولو نبیانو امام، رسید لای څوک نشی د تر مقام. زمون نبی دای د ټولو نبیانو امام، رسید لای څوک نشی د تر مقام. پسله خدای نال ټولو اوچات لري شان، مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. زما زړه زما روح زما تن زما ځان، مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. چې موسا کړو خواهش دفا خدای د دیدار، ورته وی ویل ستا د وس نه دی دا کار. چې موسا کړو خواهش دفا خدای د دیدار، ورته وی ویل ستا د وس نه دی دا کار. زمون نبی میلما کړو اسمان په اسمان، مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. زما زړه زما روح زما تن زما ځان، مدني خوب جانان، مدني خوب جانان. لاړه لاړه ظلم وحشت بربریات، پراتلو ای د هر چا خوندی شو عزت. لاړه لاړه ظلم وحشت بربریات، پراتلو ای د هر چا خوندی شو عزت.
انسان یا سارخ ای اشنا کرو انسان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان زما زړه زما روح زما تن زما ځان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان که هر څومره ښایست و یوسف د کنعان خو ښایست د یار مې حیران و حیران که هر څومره ښایست و یوسف د کنعان خو ښایست د یار مې حیران و حیران والضحى سراد والليل زلفان مدني خوب جانان مدني خوب جانان زما زړه زما روح زما تن زما ځان مدني خوب جانان مدني خوب جانان حماسی با بیا حالا قیمت کری پیدا چی داستا فاک مینا کی زان کری فنا حماسی با بیا حالا قیمت کری پیدا چی داستا فاک مینا کی زان کری فنا ستالنم دیشی زادا سی دیر حماسیان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان زما زړه زما روح زما تن زما ځان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان مدنی خوب جانان ډېره زیاته مننه امین صاحب کور ودان سلامت اوسئ قدرمندونکو ډېر زیات ښایسته نعت ډېر زیات خوندور نعت معمولا د چا شاعري انتخابوئ کله چې غواړئ تاسو یو ښکلی نعت وړاندې کړئ هیوادوالو ته یا خپله پرې باوري اوسئ بیا د چا شعري ټولګې راخلئ او د چا شاعري انتخابوئ ترې د هر چا شعرونه وایو ګورو چې کوم ښه شعر وي او ښه معنا ولري ښه مفهوم ولري نو کوشش کوم هماغه شعر مشوره کوئ چې یو څه انتخابوئ د خپل ملګرو سره اوهو زما یو انډیوال ده محترم قاری بختیار احمد احمدی صاحب زه ډیر وخت له هغه سره پروګرامو کې هم یم او هغه سره مشوره هم کوم او هغه سره نتخوانی هم کوم ډیر مو د چا شعرونه انتخاب کړی دي تر اوسه پورې ډیر د لاغا زکین په نامه باندې یو شاعر ده او ډیره ښه شاعري کوي ډیر کوشش زه د شعر سره ورته تشریف وړی ورته وایي چې مثلا ماته داسې یو نعت را جوړ او خپل هم بعضې وخت شعر لیکم او وایم د چا غږ سره مو هغه څوک چې زموږ د هېواد وتلي نعت خوانان دي تاسو چې کوم یو غږ سره مینه لري نومې راته واخلئ چې د چا غږ نه تاسو انګیزه واخیستله تر څو تشویق سولئ چې راسئ نعت خواني وکړئ ولا دا به ډېره مهمه یي چې زه یې نوم واخلم ټولو سره مینه لرم ټول ښه شاعران دي د چا نعت مو واورېد په لومړي ځل باندې چې بالاخره تاسو هم تشویق سولئ د قاري صاحب بختیار احمد احمدي تاسو یې تاثیرات اړینه دا ده چې په غږ باندې تمرین وسي ولې نه تمرین مو کړی دی تمرین کوم او کوشش کوم چې وی کوم کار ده څومره زیات تمرین چې کوي هغه نه غږ ښه کېږي غږ مو ښایسته کېږي بالکل همداسې ده قدرمندونکو پښتنې لا ډېرې له موږ سره شته دی ورځو یو بل څه د قاري صاحب نه اورو بیا بېرته راګرځو تاسو مهرباني وکړئ دستا لارو یا خدای فیدا کړه دا دنیا نبی خیر الورا نبی
د نبوت شغلو دی هر خاکڑا را دا نبی خیر الوارا نبی دستالا رو یخدی پیدا کرا دا دنیا نبی خیر الوارا نبی د نبوت شغلو دی هر خاکڑا را دا نبی خیر الوارا نبی ای اولی نبی هم آخری نبی دخدای نیاز بی نبی ای اولی نبی هم آخری نبی دخدای نیاز بی نبی لتا نامخ کن آدم و نهاوا نبی خیر الوارا نبی لتا نامخ کن آدم و نهاوا نبی خیر الوارا نبی دستا لارو یخدی پیدا کرا دا دنیا نبی خیر الوارا نبی د نبوت شغلو دی هر خاکڑا رانا نبی خیر الوارا نبی خیر البشاری دیر متباری دوست دا اکباری خیر البشاری دیر متباری دوست دا اکباری الاستا یلی پو یاسین و پو توها نبی خیر الوارا نبی الاستا یلی پو یاسین و پو توها نبی خیر الوارا نبی دستا لارو یخدی پیدا کرا دا دنیا نبی خیر الوارا نبی د نبوت شغلو دی هر خاکڑا رانا نبی خیر الوارا نبی کرلی مهمان غنی سبحان پلا مکان کرلی مهمان غنی سبحان پلا مکان پشرحی صدری دی هم شوسینا صافا نبی خیر الوارا نبی پشرحی صدری دی هم شوسینا صافا نبی خیر الوارا نبی دستا لارو یخدی پیدا کرا دا دنیا نبی خیر الوارا نبی د نبوت شغلو دی هر خاکڑا رانا نبی خیر الوارا نبی د نبوت پرانا د جهل شپا شو سبا شورا نسکورا کسرا د نبوت پرانا د جهل شپا شو سبا شورا نسکورا کسرا صبح پیدا تو مانا تو هم اوزا نبی خیر الوارا نبی صبح پیدا تو مانا تو هم اوزا نبی خیر الوارا نبی دستا لارو